د بخون کې مهربان خدای پنوم ګران مینوال زم استاد سرور ساسو کوربا حبیب الله همدرد او تاسو ګوره پروگرام ورکه ملغره مینوالو او پروگرام ورکه ملغلرو کې د سرنن د یو جرګي احوال شریکوم څنګه تاسو ته معلومه راځي په پښتنو کې د جرګي روایت ډیر زاړه دي کله چې پښتنو ته سستون زراغلي دا په خپلو کې نه اتفاقی راغلي دا جنگ جدل راغلي دي نو همیشه پښتنو دا لار خپل کړی دی چې هغه د جرګو مرکو د لارې هغه شخړې هغه مسلې لمنځه وړي دي همدغه سی په سوات کوزه دوشخېله کې یو مسله د رونو تر مخې توجه پاغې باندې جرګې روانې دي لږ احوال د تزوې مدغې چې دا د سوات کوزه دوشخېله کله دی او دا کله چې دی دا پوره دیر شپې کله دی چې پکې شاملات د سین په خصوصي توګه شامل دي په دغه حواله سره د کلی چې کوم مشران دي د کلی چې کوم اوسیدون کې دي او بیا دا به وایو چې په دې کلی مین دي او د دې کلی کې جیداد لري د دې کلی کې حق لري او دلته دا غي ژوند جواک دی هغه د خپل مسلو ختمولو د پاره د سین دغه مسلې ختمولو د پاره مختلفې جرګې کړي نن یو جرګه وشو ډیره مزیدار دغه جرګې احوال دغه ملګرو ناخلو دا تاسو کو چې دا جرګه ولې اړینه او ولې ضروری و چې دی دا جرګه راو بلل او په دغه جرګې کې دغه فیصلې وشو نو راځي د دې کلی د یحیی خان سره چې سیاسي ملګری هم دی او سماجی خدمات هم دی دا غی ناول په دیاله تپوس کو چې دا مسله چې د یحیی صاحب دا صدا او د دې د حل لپاره ولې تاسو دومره ضروری ده چې تاسو د دې د حل لپاره کې نه یو جرګې کوي جی بسم الله الرحمن الرحیم همدر صاحب تاسو ډیره مننه تاسو د کوو دانی چې تاسو په دې وخت کې رالی او زمنګ د حل اول د خپل سکرین په زیری باندې نورم مخ په وړاندې بوزي دا چونکې زمنګ د کوز درشخېلې دا شاملات دي دا دیر شپې کله دی زمنګا په دې کې زمنګ سره لکه کونډې یتیمانان او په دې کې چونکې هغه کده چا پیسې د اوتر دی کده چا دیلې دی کده چا روپۍ دی مطلب هغه د خپل حق حقدار دی لکه منګه حکومت ته خواس کو من په دې کې جرګې کړې دي مراکې کړې دي د پلو پلو نه منګ نمائندګي غستې دا پاغه کې منګه تقبند بلها میټینګونه کړې دي جرګې کړې دي خو د هغه باوجود دا زمونږ د کلی یو سورونه دي هغه ته من خواس کو مینت وته کو ارز وته کو چې پاغه کې زمونږ د تحصیل دغه کیس روان دی پاغه کې تاریخونه چینج کیږي نه پاکستان زمونږ د خبرې حال نه وباسي نو منګه دا خواس کو ستاسو د سکرین په زیر باندې چې دا تاسو پیغام زمونږ مخ په وړاندې بوزي چې په دې کې چې ډي پی او سیب دی هغه په اکشن والی که ڈی آئی جی پکې آلی هغه پکې اکشن والی که په هغه کې نور داسې اداري هغه ته موږ ریکوست کوو چې راشي او زمنګ دا په دې کې تحصیلدار سیب ای سی سیب دی او نور عمله ده چې هغه راشي او قانوني تور لکه دا لټه خوره کی او ار سړي ته هغه خپل حق میلاو شي او په هغه صحیح انداز باندې زمنګ ابو بولی قائمه دایمه پاتې شي نو تاسو څه بولئ چې دا دومره آسان کار دی د دې تقسیم به څنګه کیږي دا چې دومره دیرش روپۍ کلی دی او بیا د هغې شاملات دي نو د دې خو به هم څه طریقه کار څه تاسو په ذهن کې شته به د جرګې هغې باندې څه خبره وکړه بس همدرد صاحب زمونږ په ذهن کې خو خپله دا خبره ده لکه څنګه چې په کورونو کې د رونو تنازیم په جیداد باندې راځي کنه دا هغې یو حال یو دغې کنه اول په کور کې خلک کینی په ورولۍ په عزیزولۍ باندې چې ستا هغه پټی شو زما دا شو زما دا شو په ورولۍ کې هغه تقسیمي کار وکړي چې د هغې نه ونه شي بیا په کلي کې داسې یو جرګه سیستم یا ورولۍ د پلو کسانی یا نور مشرانی هغو ته هغه خبره کیږي چې د هغو نه ونه شي دا خبره بیا مخ په وړاندې تحصیل عدالت ته لاړ شي نو د دې په ځای کې زمونږ تحصیلدار ای سي صاحب او د ټولو ته دغه معلومه ده په دې کې پټواریان شته دغه د هغو سره په لیک دی نه نه تاسو خو جرګې وکړي کنه سب تیر جرگو سپید راوڑا سگٹ الاس تراوڑا رانوڑا سنگ دغه حواله سره جی امدر سے په اغه کې خو چې منګه چې کمی جرګې مراکې کړی دي نو د اغه نه دا معلومی کی چې دا سه کسان په کې دي چې اغم زمګرونه دي خو اغه دا وای چې یاره ما خپل حق نیولې ده نو ټیک ته خپل حق نیولې ده خو تا ته حکومت تا ته ستا زه وخی ته اغه ونه سکنه دا هغه ونه سنه پدې کې ما تاسو ته دینه مخ په وړاندې مو چې پدې کې یوازې داسې خلک پدې کې کوم صرفات کې چې هغه کونډې دي ته مانان دي او دي خو لیګلی لیګلی ته سوي لکه لیګلی دا پچا پسې دا پچا پسې لیک دا دا یو قتل نه دا او جی او نو دا منګه قتل دا څنګه چې زمونږ د دوتر دی لکه د کلی د هر څلی خپل خپل حق دی دوتر دی دا د هغه شاملات په هغه پسې غر او سم دا په هغه پسې لکه د هر څلی خپل حق دی لکه پکار دی دا هر څلی خپل خپل حق میلاو شي نو زمونږ دا کوو ولی عزیز ولی چې دا به دایمه قائمه پاتې شي ډیر مننه ملګری یحیی خپل خبرې لی رازو دلته بل ملګری زمون چې دی توتی صاحب داغې نه تاسو کو چې هغه په دې حوالے سره سوای توتی صاحب تاسو به سوای در صاحب تاسو ډیر مننه تاسو را دي چې زمونږ دا میډیا مخامخ ته سکرین باندې وخی مونږ دا جرګې وکړه تقریبا ډیر جرګې به کې وشو تاریخونه به کې وشو ټیک شو داغې نه ایسی سیب سره زمونږ تاریخ ته ډی سپی تم پتا دا چې چو تم پتا چوکۍ وال تم پتا دا
یعنی ټول د پته د چیرې دا کیس روان دی هغه سین خو چې کوم مشترکه څه ځای پروت نو خو بند شو ټیک شو خو په دې کې داسې کسان لګېدلي چې هغوی ځان پسې انتقالونه کړلي یعنې لیګلي دا کار یې کړی دی کار یې کړلی دی هغې نه نه زه خبر یم نه د کلي نه دې د کلي څو خبر دی نه چې څو داسې دغه شته نه چې هغه چې موږ وسوکاتو نو هغه انتقالونه او به ځان پسې کلي نه هغې من موږ کیسونه داخل کړو مټه کې اے سي صاحب سره زموږ کیس چلیږي نن په کوم تاریخو او هغه شی موږ داخل کړو نو د هغې نه اوس موږ کوشش کوو چې یاره دې کسانو چې کومه ځمکه نیولې انتقالونه ځان پسې کلي دغه مشترکه ځمکه ده دا زما خیال سه په چې سو کانال کې ده که څه داسې زموږ دا سیند دی او تا ته تقسیمولو دغه وکړو نو څنګه چې زموږ یایا صاحب وویل چې یاره دا د روری حساب دی دا یو څادر دی پروت دی دا سینو دې تقسیم ډېر اسان شی دی ته تقسیم یې که داسې وکړه دې تقسیم یې که پلانو باندې تقسیم یې که هر څنګ نو زه ستاسو په وساطت باندې خپل زمونږ چې کوم ای سي صاحب دی لنډه خبره خلاص ای سي صاحب شو زمونږ آرمی یونټ چې کوم یو د دیزی دی خصوصا ته ورغو ته کوم ایف ډی مټه چې ده زمونږ نه نو توتی صاحب مینوالو په سوات کې اکثر یو خبره ډېره کیږي چې د سوات خپل وزیر اعلی او زمونږ غوره خپل وزیر اعلی د سوات شته جناب محمود خان صاحب د سوات زمونږ چې دی هغه منتخب وزیر اعلی دی په دې وخت کې نو موږ د دوی نه دام تپوس کوو چې یاره زمونږ وزیر اعلی ته پکې څه خواست کوئ که نه د هغې آرډر خو به د ټولو نه زور وري که څنګه ما خو تا ته وویل چې دې کې وزیر اعلی صاحب شو یا زمونږ لاندې محکمې شي خو وزیر اعلی خبره خو ډېره په اوږده طریقه باندې ده په کار ده چې لاندې محکمې دا دومره غټه خبره لکه ای سی ڈی سی دوی په اسانۍ وکړي په اسانۍ باندې نه نو چې داسې کیسونه پکې نو مسله لکه کمبیر خو ښکاري توتی صاحب هغه شیخ موږ له بند کله کا چې یاره د دې نه به نه څوک باجري وړي نه به نور څوک ځمکې نسي ځان سره هغه خوش وه خو اوس چې چا نیولي نه هغه خلک نه اوس لکه زه تا ته وایم موږ پښتانه خلک موږ پیسو باندې پېږو یاره زما یوه پیسه دوتر شو یا دوه پیسې دوتر شو د هغې سره ما 500 کناله ځمکه ونیوه یا زما درې پیسې د اوتر شو ما سره شپېته کناله ونی نو شپېته کناله خو زما نه رسي که نه په دغه حساب باندې کېږي زما دوه درې څلور کناله دې ورسي اوس یو سړي دوه پیسې دي هغه 500 کنال نیولي یو سړي درې پیسې دي هغه شپېته کنال نیولي دا انتقال څنګه شو دی دا یو جاري سیستم شو دی که نه او دا خو بیا دا دی چې شاملات دي او بیا دا شامل شاملات دي او د ټول مشترکه دي په دې کې نو دغه دي دا کمزوري خلک دي غټ خلک دي چا ډېر جیدا دی چا پیسه د اوتر دی چا شل پیسې چا پاو دی هر قسم نو موږ وایو چې هر سړي ته خپل حق میلاو شي ډېره مننه توتی صاحب بل ملګری حکیم صاحب سره مشوره کو او دی خصوصي دا غختل چې دغه جرګه زمونږ د چینل خایس جوړ شي نو مننه کومه چې موږ له خصوصي دعوت راکو دلته را وستو ډېر عزت راکو ا دې ټول جرګې او تاسو ته دا وایم چې دا په بر پلو کې دا جرګه کیږي د فتح محمد خان صاحب په دیره کې دغه په حجره کې کیږي او بلکې تر سره شو تقریبا حکیم صاحب را سره ولاړ دی د دنم تپوس کو چې په دې حواله سره سوې سمره پوره امید ده جی حکیم صاحب سبا وای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمک ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو خپل قیمتي وخت راوېستو منتظر له ورسو ډیر تشکر خوشاله شي او زمنګ اصل کې بنیادی دا میټینګ چې منګه د دینه مخکې یو شو میټینګونه کړلې جی جی په دې نسبت یو کړلې چې زمنګ کلی والی دا ور ولی دا عزیز ولی دا کله خبره زمنګ په دې خپل منځ کې په اسانه طریقه حل شي نو دا ډېره بهتره وي نور خو مطلب دا دی لپاره محکمې شته دي بلکې دا د قبضې زمکې نه دي دا چونکې د دوتر زمکې دي 30 روپۍ کوزه درشل دوتر ده دا غي چې څومره شاملات دي هغه الریډي په پټوار کې لیک پراته دي جی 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 دا غي دي ریکارډو کتل شي او دا غي په مناسبت سره د دې تقسیم وکړي شي چې حق اقدار ته ورسي اوس موږ د لدا چې بده کې بده مس کې لکه یا کسانو زیات نه ولا یا کم نه ولا موږ دا غي سره څه تعلق نشته موږ د خپل د 30 روپو چې کم زموږ حقوق دي زمونږ د وزیر اعلی محمود خان نه ای سی صاحب نه جی جی د دیزی چې سمره د دې سره منسلک ادارې دي پټواریان چې کم تحصیلدار دي لاغوی نه مون خصوصي درخواست کو چې په دې مرحله کې هغه زموږ سره مرسته وکړي او زموږ د دې خبرې سره حل لو باسي په صورت دیگر په دې کې پاره پیر باندې زموږ خپل رونه دي دا ټول زموږ یو عزیزان یو نو په هر پیر باندې سنت وتل شک مار کول نه دینه مطلب دا چې مزید نقصانات به تیروږي نو مونږه کا چریدا ای سی صاحب تحصیلدار وزیر اعلی محمود خان دا احمد خان صاحب ام عبد الله خان دا ټول د دې کلی دی په دې معاملات دو پوه دي نو موږ دوی ته خصوصا دا درخواست کو کچری د دې حل لم لیټی نو موږ له 145 د پاره دو کوشش کوي چې 145 ولګي ولې چې مزید په دې کې نور څه نقصانات کته راته وې لګ
مینوالو یو ډیر اهم تپوس دلته دی چې دی سین نه به شګې وړی کېدې او باجریانې او تر اوسه موږ پخپله لیدل چې شیولې پکې لګیا وې. نو آیا چې داسې دا باجریانې د دغه سیندونو نه داسې دا لر شي او دا غټې غټې ډنډې جوړې شي دي نه خو بیا د سیلاب دپاره یو لاره هوارېږي. دغې حوالې سره خلکو وایي چې نه دا بند شوي دي بیا به هم ګاډي لګي او دغه مسله که په دې لګه رڼا واچوي. ټول له بنیادي خبره خو لول دا ده چې سیند دی سیند کې چې دا ملبه څومره پرتې د دې خواهش پہ برابر دی او په دې کې مطلب دا چې مخکې پکې د ناستې زوینه وو ټانګونه وو پکې اوس د 2010 د سیلاب نه بعد خو د سیند هغه نقشه بدله شي ده خو چونکې اوس تاسو دغه دا خبره وکړه د پوکلینو ده نو پوکلین زمونږ دپاره مزید نقصانات دا روغیږي چې دا اوس دې مخکې ورځو کې په بماخیله کې هم څه کسانو هغه ماشومانو او دغه کډو ته دغه کویانو ته ولیدلی دي او مړه دي. نو دا زمونږ دپاره مزید نقصان هم روغیږي بلکې په دې کې بیا د لامبلو زیم سر پته ورکیږي د لامبلو زینو په کې نه کله کله راته ووایه چې دغه مسله خو بالکل څومره پر امید ده چې په دې جرګه به دا مسله حل شي انشاءالله. زمونږ د الله نه دا امید دی او دا توقع لرو چې انشاءالله زمونږ دا کم مشران چې دلته موجود دي او دا کمو کسانو چې تجاوز کړی دی نو د دې سره به انشاءالله مونږ خپل یو درورولۍ په ترتیب باندې چې مونږ نه د هغوی نه د هغوی حق الو او نه خپل حق مونږ هغوی ته پرېږدو. نو زمونږ مطالبه دا ده چې 30 روپۍ دي د 30 روپو چې څومره شاملات دي هغه دې په منصلپانه طریقه باندې د دیزې په دوتریانو تقسیم شي ولې چې دا چې څومره هم دي په دې کې لکه زمونږ یا خان خبره وکړه په دې کې کونډې دي د هغوی مطلب خپل جیدادونه خرڅ کړل دي خو ولې په شاملاتو کې خو حصه شته دی که نه په غره په شاملاتو کې خو حصه شته دی نو کم از کم د هغوی سره لږ ډېر هیلپ امداد به په دې خبره وشي چې یاره دا پیسې که هغوی ته میلوي شي او سره روان د دې د نقشې پته نه لګي. نو مونږ دا غواړو چې یاره دغه کم تجاوز وال کسان چې دي دودو کینی د دې خبرې دي په څه طریقه باندې حل وکاږي په صورت دیگر الریډي زمونږ دا کمه جرګه چې راغونډه شي ده دا غواړیم دا چې بای مونږ ولې چې مونږ خو دلته کې د لاسو د جنگ جګړې مسلې نه چیړو مونږ په امن سره پر ورولۍ سره دا زمونږ ټول خپل یو خلک دی په دې کې د پنجاب نه څوک نه راغلی د بلوچستان نه څوک نه راغلی دا ټول د دیزې ځایي خلک دی د دیزې پښتانه خلک دی دوتریان دي د غره نواله د سینه پورې دا ټول مشترکه دا یو تړون دی. نو مونږ خواهش لرو او توقع لرو چې زمونږ په دې خبره باندې به زمونږ صوبایي حکومت وزیر اعلی محمود خان او د هغوی سره چې څومره دغه لاندې زیلي انتظامیه چې ده هغه دې زمونږ سره په دې کې مکمل توګه مرسته وکړي په صحیح طریقې سره حل شي. مینوال یو بل ملګری د ځوان کل یو ملګری سلیم الله را سره ولاړ دی د هغه نه مې دوه تپوسه کوو څه به یار د جرګو نن دا جرګه کېږي د جرګې څه خوند درکو که څنګه؟ بلکل جی زه ستاسو د میډیا په وساطه زه د خپلو ملګرو کوم میلمانه چې راغلی د هغو ډېر مشکور یم. زه بنیادي طور دا خبره کوم کم چې دا اقدام شی دی د زورورتوب نو د دغې خلکو د لاس نیوي یا پرس که د دوره دغې قبضې ماتولو هغه دا خلک توان لري خو چونکې دا سیس چې دی دا خانه جنگی طرف ته ځي او دلته بیا د خلکو آپس کې رښتې دي دا یو کلی دی نو که فرض که دوم د هغو په شانتې زورور اقدام کوي نو بیا زموږ امن خرابیږي. دویمه خبره به زه دا کوم چې کم انتظامیه یا زمونږ چې کم عدلیه ده یا دلته منسلک چې راغې سره ریلیټډ کم خلک دی هغو دې په دې کې دلچسپي والی ځکه چې دا د یو کس مسله دا د قوم مسله ده او هر کله چې قوم منتشر شي نو هلته خانه جنګي جوړ کړي. بله زه دا خبره کوم چې دا شاملات دي د کلي دا د چا سره اختیار دی چې دا دوی ته خېجول دي په دې کې ککړ هو په دې کې ککړ دغه پټواري که په هغې کې ایسي دی ګرداور دی د هغه خلاف دې قانونا کاروی وشي او تاسو څنګه چې خبره وکړه چې یاره دا شاملات دی د دې ویش پسند کېږي نو دا کوزه درشخېله دوتري کلی دی د دې نه مخکې هم د دې زیات دوتري دي هغه په لس دولس ځای مشتمل دي نو هغه هم په دغې پراسس باندې ویشلی شي دي کم دا چې پینډینګ دی نو مونږ توقع لرو امید لرو چې انشاءالله دا به هم په دغې باندې حل شي. ډېره مننه مینوالو دغه جرګه چې مونږ تاسو ته د هغې حوالې سره خبرې وکړې دغه جرګه غواړي چې د سوات کوزي درشخېلې د سیند شاملات چې کوم یو دي دا دې په منصفانه ډول او په ډېر ویډیا طریقې سره دا دې تقسیم کړی شي او هر حقدار ته دې د هغه حق ورسي او که چېرته داسې ونه شي نو دا قومي مسله ده او کله چې قومي مسلې ورانې ویجاړې شي نو د هغې شخړې ختمېدل بیا ډېر ګران وي. هم د دې سره کیمرامین شهزاد آفتاب سره خپل کوربه همدرد دورانی طور کې اجازت چرته چې خاد اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ
پلوی اللہ مسپارم دا اللہ پامان.